أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. ابواب البرنا اوس دې ځکه درشم حکم چې نو هغه ذکر کیږي د رضاعت متعلق دینه مخکې چې نو هغه کتل شنو هم د کتاب الطلاق تذکره او دینه اورستو آیات کې چې کتل شي نو پای پسې بیا هم د طلاق متعلق چې دینه اورستو هم د طلاق ذکر دی. اوس منځ کې دلته د رضاعت چې نو هغه ذکر وشول نو مناسبت دا دی چې کله چې نو هغه طلاق میلاو شي نو د طلاق میلاوېدو نو وروسته چې وکتلی شي نو د دغې ښځې چې نو هغه ماشوم وسره نو اوس چې کله دغه ماشوم یې د لپی ورکولی نو که چېرته د دوی په آپس کې چې نو هغه جدایي راغلي نو د دوی د پیو د ورکولو به اوس څه صورت وي د دې به څه کیفیت وي نو په دغه مناسبت باندې دلته دا آیات چې نو هغه راغلی دی. اوس دې کې د ټولو نه وړاندې حکم والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة مین دي چې نو هغه به اولاد له خپل بچو له چې نو هغه پی ورکوي حولین کاملین دو کاله لمن دا حکم دا چا د پاره دی اراده ان یتم الرضاعه چې دا غوی د قد رضاعت د پیوس کلو مده اراده چې نو هغه د پوره کولی. اوس د مور په ذمه باندې چې نو بچی له پی ورکول دا لازم او واجب دي دیانتن دا به سره یاد ساتئ مور په ذمه باندې بچی له پی ورکول دا لازم دي واجب دي دیانتن قضاء شرعا په دې باندې چې نو هغه دا حکم نشته دیانتن چې نو هغه دا به ورکوي نو دیانتن مقصد دا دی چې دا د دې سړی په نکاح کې وي نو څنګه چې دغه ماشوم د سړی دی دغه شانتي دا ماشوم د دې ښځې هم دی نو د دې په ذمه دا دی چې دا به دې له نو هغه پی ورکوي ضایع کولو ته چې نو هغه به یې نه ورکوي خو که دا نه ده کوي نو دا په دغه صورت کې نو هغه اجرت په نکاح کې چې کله دا وي دا په دغه پیو په ورکولو باندې اجرت چې نو هغه نشي اخیستلی. دویمه مسله حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعه دغه به سره یاد ساتئ هم که چېرته چې نو هغه طلاق واقع شي او طلاق نه وروستو عدت هم ختم شي نو د طلاق نه وروسته چې کله طلاق واقع شو عدت ختم شلو نو په دغه صورت کې بیا دغه ښځې باندې چې نو دیانتن هم دا نه دی لازم. اوس که چېرته دغه ښځه بیا چې نو هغه دغه مور وایي چې زه به ستا د بچي له پی اله ورکوم چې څو تو ماله د دې چې نو هغه اجرت رانه کړي نو په هغه صورت کې دی بیا اجرت ورکولی شي ځکه دا اوس د ده چې نو کله دا د دې سړی په نکاح کې وه یا دا د دې سړی په عدت کې وه نو په دغه دواړو صورتونو کې په سړی باندې دغه شانتي دیانتن لازم دی واجب دی د دې ښځې جامه پیزار د دې چې ډوډۍ د دې ډاکټر دا شیزونه چې نو هغه د سړی په ذمه باندې بیا دیانتن چې نو هغه لازم ولو نو دې ته دغه میلاوېدل نو دې باندې دغه شان دغه پی ورکول. اوس چې کله طلاق واقع شولو عدت پوره شولو نو د طلاق نه وروستو عدت ختمېدو نه وروستو د دې سړي په ذمه باندې اوس د دغې ښځې جامه پیزار رهن سهن دا نفقه دا نشته نو چې کله نشته او د هغه د ده د ماشوم په کار راځي نو په دغه صورت کې به هغه اوس اجرت چې نو هغه اخیستلی شي. حولین کاملین نو معلومه دا شوله چې د رضاعت موده دا به څومره نو د مفتابهي قول مطابق د رضاعت موده چې نو هغه 2 کاله دی. امام ابو حنیفه رحمه الله
قرآن آیات نه احادیث مبارکه نه د هغه دلیل نیسي د هغوی چې د مزجینو رضاعت موده د پیو جینو د ورکولو موده د 2.5 کاله دي خو مصاحبین قول هم دغه دی او دغه شان د نور ازراتو هم دا قول دی نو دی وجه نه فتوا چې نو هغه د چا د صاحبینو په قول ده چې د بچي 2 کاله پورې چې نو هغه له به پی ورکوي 2.5 کاله پورې گنجائش دی بل اتفاق د 2.5 کالو نه وروسته ماشوم له پی ورکول خوا ورکول دا حرام دی 2.5 کالو نه بعد بیا دغه ماشوم له چې نو خوا ورکول دا چې نو بل اتفاق بیا حرام دی بیا جایز نه دی نو ځکه الله وی حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعه څوک چې غواړي چې دغه د رضاعت مدت چې نو هغه پوره کړي بیا نو دغه نه مخکې که چېرته کېږي نو په هغه صورت کې که بیا هم دوی لرې کول غواړي نو هغه هم کولی شي وعلى المولود له رزقهن وکسوتهن بالمعروف اوس وګورئ مخکې کې چې نو هغه والدات میندې ډایرکټ ذکر کړلې دلته چې نو الله رب العزت د والد په ځای باندې چې نو هغه څه ووی وعلى المولود له علی المولود له وی الان کې هغه څوک چې د چا د پاره بچي چې چا د پاره بچي دغه پلار کې دی شي کنه نو دلته الله پاک ډایرکټ دی سیوا نه وی وعلى الوالد رزقهن وکسوتهن خو سې اومي وعلى المولود له رزقهن وکسوتهن حضرات فرمای وې دې کې چې نو الله رب العزت قانون د دنیا چې نو هغه د قانوندانو په شانتي نه چې یو حکم چې نو هغه بس ډایرکټ پچا باندې نافذ کی چې دا حکم دی دا به منی خبره ختم نور پای پس بیا مخکې ورسته چې نو هغه سوچ نه کوي چې دا ما څه وي خو نه زمونږ فیصله چې نو هغه اټلی الله اټل فیصله چې نو هغه نه کوي الله چې کم حکم هم را لېږي نو هغه مشفقانه را لېږي مربیانه چې نو هغه را لېږي الله په هر یو حکم کې چې نو هغه شفقت نه ډک وي نو الله جل جلاله فرمایي علی المولود له هغه څوک چې د چا د پاره بچي یعنی وس به دا سړی داسې وایي چې دا خو یوازې نه زمانه دی دا خو د دې ښځې هم بچی دی نو چې د ښځې هم بچی دی او د موضوع والا هم چې نو د یو شی بل شي ډاکټر جامه پیزر دا غم چې نو عمومي اکثر پلار کوي که نه نو دا وله زه کوم نو چې کله وله زه د دې ټیزو شیزونو خیال ساتم دا پی دی وله مور ورکوي که نه په ما باندې بیا د دې ولې د دی د ماشوم د پی د ورکولو د وجې ما باندې ولې د دوی چې نو چیر ډوډۍ او د دوی جامه پیزار چې نو هغه لازمیږي نو الله جل جلاله علی المولود له چې نو هغې وویل دی وس ویلو نو الله رب العزت وی اصل دا بچی ګورستان دی ځکه د سړي چې نو هغه د هر چا د ماشوم د هغې چې نو نسب چلیږي نو دا د پلار نه چلیږي خاندان چې څومره منسوب کېږي دا پلار ته منسوب کېږي نو دا ستا ته به دا خاندان منسوب دی دا هر څه ستا نه لکه بل حدیث مبارکه کې هم راځي الولد للفراش چې ماشوم دا چې نو هغه د پلار دی او که چېرته د ښځې خاوند په منځ کې تفریقه راشي جداوالی راشي نو په دغه جداوالی په صورت کې هم بیا تاسو ګورئ نه اولاد خلک چا له ورکوي پلار له ورکوي که نه اولاد چې نو دا د پلار حق دی دا به پلار ته میلاویږي نو ځکه الله پاک وی وعلی المولود له رزقهن بچی ستا دی نو چې ستا د بچی خدمت کوي نو لازمي خبر دی تو به د هغوی د ډوډۍ چې نو جامه پیزار خیال کړي نو ځکه الله وی رزقهن د دغوی میندې د هغوی چې نو هغه روزي ده وکسوتهن جامې د هغوی بالمعروف فقط طریقې سره خو ښکلې چې نو هغه وله ورکړي لا تکلف نفس الا وسعها الله وی مونږ تکلیف کې نه جو واچو یو نفس مگر د هغه د وس او طاقت مطابق هر چا باندې الله جل جلاله وی مونږ د هغه د وس مطابق چې نو هغه بوج اچولی دی الله رب العزت چا باندې هم د هغه د وس نه سیوا یو بوج چې نو هغه نه بار کوي لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده دلته اوس بله مسله الله پاک بل حکم ذکر کوي وایي چې نو مور ته به تکلیف نشي رسولی د بچي په ذریعه لکه مثال په طور کې اوس د دغې مور څه بیماري ده د هغې ته څه عذر دی او د هغې شرعي یا بدني د عذر د وجې نه دا پی نشي ورکولی نو پلار به دا په پی ورکولو باندې خاوند یعنی پلار به د ماشوم پلار دی به نه مجبوره کوي خامخا به چې نو هغه دا نه چې ته به وله پی ورکوې که دا ورنه کې تا ته دا نه میلایږي داسې به نه کېږي الله وی لا تضار والدة بولدها دا په دې باندې چې نو مجبوره کولی نه شي هلته د هغې ته بدني طور باندې چې نو تکلیف دی یا چې نو هغه شرعي څه عذر ورته دی او دوی چې نه هم دغه شانتي به کېږي ولا مولود له بولده
او نه به مولود له پلار له خاوند له بچنه نو دا ښځه چې نو هغه د بچي په ذریعه باندې تکلیف نه ورکوي. اوس د دې د پته چې دا زما بچی دی زه به وله پی ورکوم د زما سره چې نو هغه اشنا دی زما په پی باندې بچی نو هغه د ښه نشنما کېږي او دا ورته د آن دغه نه چې نو هغه صحیح خیال نه ساتي چې دی مجبوره شي یا طلاق واقع شوی دی او عدت ختم شوی فرقت نه وروستو اوس دا وایي چې ماله بچی نو هغه د عام اجرت نه سیوا چې دی نو هغه اجرت راکړي سیوا معاوضه بچی نو را الله کې که دغه سیوا معاوضه را نه راکړي چې بیا وله پی نه ورکوم الله وایي داسې به نه کوي. یو بل ته بچی نو هغه تکلیف نه ورکوي ځکه تاسو مخکې هم څوک راته اورېدلی دی چې مسلمان له تکلیف ورکول دا ناجایز او حرام دی. وعلى الوارث مثل ذلك اوس دلته چې نو هغه تذکره د هغه چا کوي چې داسې ماشوم چې هغه یتیم وي د هغه مور و پلار چې نو هغه نه وي نو ځکه وی وعلى الوارث نو د دغې ماشوم چې کم وارث دی مثل ذلك د هغه باندې هم دقه شانتې دی یعنی د دغې پی ورکوونکو ښځو د هغوی خرچه د هغوی ډوډۍ د هغوی جامه دا چې نو هغه پسې نه د دغې ماشوم په وارثانو باندې دي. اوس د ماشوم چې کم وارث وي نو وایي د هغې کې به د ټولو نه مخکې چې د کم د یو وارث وي ټول نه نږدې نو بیا به په هغې لکه مثال په طور کې نیکۍ موجود دی د پلار د عدم موجودګۍ په وخت کې بیا د هغه چې نو د پلار هغه ټوله حصه میراث هغه حساب چې نو هغه نیکه ته اوړي که د دوی وارثان ګڼ وي رور یې هم یې پلار یې هم یې داسې دا ګڼ کسان داسې وي نو بیا به د هغوی په قدر د هغوی چې د دې ماشوم نه څومره د میراث حصې جوړېږي نو د هغې په قدر به د هغوی د دې نان نفقه د دې ماشوم چې نو هغه ادا کوي. نو ځکه الله وایي وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. دې کوس الله جل جلاله بل یو حکم بل مسله ذکر کوي هغه دا مخکې مونږ ویلو چې والوالدات یرضعن حولین اولادهن حولین کاملین مور پلار نو د هغوی باندې یې پی چې نو د دې ماشوم رضاعت دی پوره چې نو 2 کاله خو دا 2 کاله چې د فرض واجب نه دی 2 کاله پی ورکول دا فرض واجب چې دی نو هغه نه دی که چېرته دوی د دغې نه مخکې دا مور پلار د دغې نه مخکې وغواړي چې دا ماشوم فصالین دی د پیو نه چې نه پرې کړی شي پیو نه چې نو هغه لرې کړی شي ان تراض منهما وتشاورین د ښځه خاوند چې نو په مشورې سره د دوی په رضامندتیا سره فلا جناح علیهما په دوی هېڅ ګناه نشته. ماشوم چې نو هغه صحتمند دی اوس دله مزید پی ورکې دی خرابېږي یا دله مزید پی ورکې مور چې دی نو هغه یې خرابېږي داسې څه تکلیف څه خبره پکې راځي نو که دوی بیا دغه رضاعت مدت پوره نه کړي او د دغې 2 کالو نه مخکې دا ماشوم د پی نه پرې کړي شرعاً چې نو هغه په دې کې څه قباحت نشته بلا وجه چې دی نو هغه نه دی پکار ځکه بلا وجه که دا لرې کوي دا د ماشوم حق وهل دی خو که د هغه نشنما شوي د هغه قوت د هغه اعضا د هغه هډوکې مضبوط شوي د ده په دی او بیا اوس مزید ماشوم ته پې تکلیف رسی او یا د ماشوم ته تکلیف نه رسی مور ته تکلیف رسی نو په دغه صورت کې بیا دا کولی شي. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم. اوس دلته چې نو هغه الله پاک بله مسله بل حکم ذکر کوي وایي که چېرته تاسو چې نو د خپلو ماشوم دپاره دایي طلب کوئ شته کور والا شته مور چې نو هغه والا پی نه د هغې چې نو پی والا ښه نه دي قدرتي طور بعضې چې نو هغه داسې هم وشي د دوی دواړو چې نو هغه د مور او زوی سمون نه خوري هغه پی پې بد راځي اوس دا ډاکټر وایي چې د دې پی د دې لپاره مضر دی د دې نه ماسیوا چې دی نو هغه ته وله بیا بل پی هم ورکولی شي لکه څنګه به پخوا چې دی نو هغه به دایانې وي نو هلته دایي به وله خلکو ونیوله هغه دایي چې دی نو هغه به دغه ماشوم له پی ورکول د هغه به د 2 کال دپاره چې نو نشنما کوله دی به وله د دې طرف نه چې نو اجرت ورکولو بیا د هغې نه وروستو غوا چې نو غوا به بوراله بیا به وله خلکو د غوا پی ورکول چې د هغو بیا هغه خوی شو اوس که خیال مو کړی چې کله دغه مضر شي جو ډبې راله جو ټول بیا دغه ډبو په شان که خیال یې کړی هر شي د قضیې ته بیا نسکور پراته وي صرف دغه چلکې او د هغې نه علاوه چې نو هغه نه که موبایل یې که ټي وي که ګیم یې بس د ډبې په شان هغې ته پروت دا نه نو الله وایي د دې چې دی نو هغه هم شرعاً څه حکم نشته په دې باندې څه حرج پابندي چې دی نو هغه نشته اوس هغه نشي ورکولی دې ته چې نو تکلیف دی یا پی مثال په طور کې بعضې وخت کې داسې هم وشي چې بعض زنانه د هغوی چې نو ماشوم ولادت وشي ولادت نه وروسته د هغوی پی نه بلکل
نو اوس په دې صورت کې نو الله جل جلاله دا غي اجازت ورکو و ان اردتم ان تسترضعوا اولادکم فلا جناح علیکم که تاسو د دې لپاره دای وګورئ پی ورکون کې ځای نو بل خزه وګورئ نو په دغه کې بهشکه ځای نو هغه څه ګناه نشته په دې کې حرج نشته ولی اذا سلمتم ما اتیتم بالمعروف تاسو چې دا غوي سره کم اجرت ته کوي چې هغه اجرت تاسو په خه طریقې ورکوي ولی وزدل دا الله جل جلاله ولی فرمایل زما خپل ځین کې دا راځي ځکه چې د انسان آزاد انسان د یو جز نو هغه هم خرڅول جایز نه دي لکه اکثر کا خیال مو کړی سو کوئی ما چې نو وصیت کړي زما سترګ بچالو ورکې سو کوئی ما ګرده بچالو ورکې سو کوئی زما دا اندام ورکې نو د آزاد انسان دا اندامونه داغه جز ورکول دا ناجیز او حرام دي دا نشي ورکولی بیا د دې وینې متعلق هم کوم خیال کړي دا په سیاسي ضمني مسله رانه نو وینې هم آسی تو نشي ورکولی د چې د وړي او ځان سره بچنو هغه کې دیو دا کېږي د دې هم څه ثبوت د دې چې نو اجازت نشته ها اوس یو کس هلاکت دی یو کس دی نو هغه ته ضرورت دی هغه خرابېږي نو بیا د دغه چې نو حضراتو اجازت ورکړي دی ولی په هغه وخت کې دغه د دې یو جز دی چې د دې سره چې نو دا دوباره بیا هم راځي او په دې د بل انسان ځون چې نو هغه بچ کېږي نو په دغه صورت کې بیا اجازت دی خدا نن سبا چې دغه کم طریقې کار جوړ شوی نو زما په خیال باندې د دې جواز چې نو هغه مشکل ده چې کوم ځای په ځای ګرځي او په مخ وړي او دغه اس په بیا چې نو هغه نه لګي چې سکیږي او سو سر نه کیږي نو بهرحال نو مطلقاً او کم په نه لګو که بازي په صحیح ځای لګي خو مشکل نه ځکه شریعت چې نو د انسان د آزاد کس دغه د عضو اجازت اسی بلا وجه چې نو هغه نه دی ورکړي نو د دا پي هم راځي نو ځکه الله رب العزت وی چې په دې کې د بل معصوم چې نو هغه ځون بچ کېدل دي نو چې کله ځون بچ کېدل نو ته دا ورکې نو په دې باندې اجرت هم غوښتې شي دغه خدمت او په دې کې سحر جو ګناه چې نو هغه نشته واتقوا الله واعلموا ان الله بما تعملون بصير دا تاسو ګورئ څومره چې هم احکامات الله پاک ذکر کړي نو دا ټول احکاماتونه ورستو الله رب العزت سو عنوان ذکر کړي کله واتقوا الله یا اولي الالباب دا الله نه ویریږي د احکامات دا پځې باندې راوړي کله الله پاک وی عالم ان الله علی جنانو ان الله بكل شيء علیم الله په هر شی په دی چرته پدې کې ایرا پیری چنانو هغه ونه کوي کله الله پاک وی والله اعلم وانتم لا تعلمون الله خپويږي نو کم حکم چې تاسو راولې غلو دا اومنه تجنه نو هغه نه پويږي کله الله وی چنانو وعلم ان الله بما تعملون بصير الله تاسو عملونو ته چنانو هغه ګوري کله الله پاک وی چې نو عالم ان الله بما تعملون خبير الله تاسو په عملونو خبردار دی نو دینه ورستو الله جل جلاله دا د دې د وجې لپاره ذکر کوي چې ګوره دا د دنیا د قانوندان پشان قانون ما لاګو نه کو دې دوګه ما نو زور په وجه به ومنه او کبه پټ شول او نه منه جمعې منه نه الله وی زما حکم دا چې نو مشفقانه حکم دی د کې بستر پر په هر ځای کې فائدې وي او دویم دا یا ساته الله چې نو بصیر او خبیر ذات دی که چرته تا په پټه هم په دې حکم کې کوتاهی وکړه نو د په شاته یو ورځ پرته ده چې هغه ته ورځ د قیامت ویلې کېږي پاغي به زما مخې ته جنې نو هغه پیش کېږي نو کته چې دا ما پټ کړو دغه حق تلفي وکړي نو پاغ ورځ باندې بیا پټېدل جنې نو هغه نشته الله مخې ته بور دیږي الله بدن چې نو حساب علي نو ځکه الله رب العزت اکثر د احکاماتونو ورسره داسې قسم جملې چې نو هغه ذکر کوي نو دلته الله پاک دا غینه ذکر کړي واتقوا الله واعلموا ان الله بما تعملون بصير الله دې موږ ته خپل کلام صحیح په نصیب کړي والوالدات او مین دی یرزعن دا ویچنو پي باور کوي اولادهن خپل اولاد ته حولین کاملین دوکاله پورا لمن دا حکم دای چا د پاره دی اراده چې را دی کړي غواړي ایتم الرضاعه چې پورا کې نو رضاعت د پيومو ده وعلى المولود له او په پلار باندې دی رزقهن دا غوي چې نو خوراک وکسوتهن او جامه دا غوي بالمعروف په خطرقان دستور مطابق لا تکلف نفس تکلیف نشي ورکولای چې یو نفس ته الا وسعها مگر داغه د وس مطابق لا تزار والدة تکلیف جنینو نشي ورکولای والدة مرتب ولدها داغه د بچی پوجا ولا مولود له او نه پلار ته بولده داغه د بچی پوجا
وعلى الوارث مثل ذلك او په وارث باندې چې نه نو هم په شان د دې دي یعنی څنګه چې دغه نان نفقه په پلار خاون باندې لازم ده دسه دغه ماشوم په وارثانو هم لازم ده فإن اراد فصالا بیا کچری واړی دا مور پلار فصالا تنجنو په نه پرې کول انتراز منهما د دې دوانو پر ځامنتیا باندې وتشاور نو په مشوره باندې فلا جناح علیهما نو نشته څه ګناه په دوانو باندې و ان اردتم او کچری وغواړی تاسو ان تسترضعوا چې تاسو اونسه طلب کوي دای اولادکم د خپل اولاد د پاره فلا جناح علیکم نو پس نشته څه ګناه په تاسو باندې اذا سلمتم ما اتیتم بالمعروف هر کله چې تاسو اواله کوي هغه څه چې کم مقرر کړي تاسو بالمعروف د دستور مطابق واتقوا الله ويرګي د الله نه وعلم او پوښي ان الله چې بشک الله پاک بما تعملون استاسو په عملونو باندې بصیر لیدونکو دی ګوري